د خیبر درای سره کړل پوینو پکړه په باندې جوړ کو دندکار. سلامونه اونۍ کې هله احترامات دوستانو پروګرام د خیبر ولس نور لامین افریدی سره کتونکو نن د خیبر ولس په شیشه باندې ما سره یو داسې شخصیت موجود دی چې کتو ګورې د پښتو ژبې له دمره خدمات کړي دي چې کواړه وي که زاړه وي په ژبه باندې د ده شعرونه د ده کلامونه هر یو فن ته ورته یاد دي. نو ما سره پروګرام کې ناس میلما عدل غپور غپور صاحب را سره موجود دی او دنه به نوي نوي ښکلي ښکلي کلامونه یې لیکلي دي دا به هم ته کتونکو سره ډالۍ کوو. عدل غپور صاحب ټول ناول خو ستاسو ته په خیبر ولس پروګرام کې هرکلی وستړی مشي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ګران قدرمن نور الامین صاحب تا د خبر اولس ټي وي ډېره شکریا ادا کوم چې موږ له داره مو کار کړه موږ له خبرو چې خبرې مبرې واورو تاسو ډېره مهرباني شکریا. کتونکو خو به ستاسو عدل غپور صاحب ډېرې انټرویو به تاسو ویل کړي وي په ډېرو مختلفو مختلفو ټویانو باندې راغلي به هغو به ستاسو نه پوښتنې کوي چې شاعري کله شروع کړې لکه دا ټولې معلومات خو به د کتونکو ته وي. خو زه غواړم چې تا کوم ښکلي ښکلي کلامونه لیکلي وي چې کلامونه ډالۍ کړي نو هغه به ډېر خوند و مزه وکړي. چې ما چې جوړ کړي پخواری بندونه وشلیدل ما چې جوړ کړي پخواری بندونه وشلیدل او هغه ډک د مینې له یارۍ بندونه وشلیدل. کونډ په غوږ نه وو خو به ځان یې نه خبره کړو کونډ په غوږ نه وو خو به ځان یې نه خبره کړو چغو په سورو مې د مرۍ بندونه وشلیدل. دا یو ځل بیا وایو چې کونډ په غوږ نه وو خو به ځان یې نه خبره کړو چغو په سورو مې د مرۍ بندونه وشلیدل. ډېر ښه مننه جی. چې یاره که په تا کې ګنا نشته دی یاره که په تا کې ګنا نشته دی ومنه چې ما کې هم ګنا نشته دی. ډېر ښه او دغه جرم سترګو زما کړی دی دغه جرم سترګو زما کړی دی ستا له مخ ښکلا کې ګنا نشته دی. ډېر ښه زبردست. او چا ویل مجنون ته چې مین شاته دا خو په لیلا کې ګنا نشته دی. ډېر ښه دا یو ځل بیا یو زبردست. ډېر چا ویل مجنون ته چې مین شاته دا خو په لیلا کې ګنا نشته دی. ډېر ښه. او تشکه په کتو مې ګناګار ګڼې هیڅکله په دا کې ګنا نشته دی. او دغه لیوني چې ربلي ځان ته دغه لیوني چې ربلي ځان ته او چاول په صحرا کې ګنا نشته دی. ډېر ښه. او اخري شعر دی مرمین صاحب چې یو غپور خو نه دی چې مین شولو په مینه کې په چا کې ګنا نشته دی. ما خو ماشاءالله په 1987 کې یو کتاب چاپ کړی و د خیبر ستوری بل بیا چاپ کړو په 2004 کې کاني او لولونه او درېم چاپ کړو په 2016 کې د پښتون وینه او یو کتاب مې ورکړی لکه دادا لیکله نثر کتاب دی نثر مې لیکلی او دا درې کتابونه ورسره نه چاپه پراته وي بس الله ده وکړي چې هغه هم چاپ شي. نو ډېره مننه کتونکو سره یو بل غزل هم شریکه مننه وي ستاسو غزل دی دنه بیا دوه شعره مخکې ورته وایم چې تلای مرا ورغی نه پوهېږم څه وکړم او خواله مې دلبه راغی نه پوهېږم څه وکړم. او ډېرې دردولی یم زه غپور په زړه باندې او اوس مې پې نمبر راغی نه پوهېږم څه وکړم. او یاره زه غپور له مور نه یم یاره په دیدن باندې او شپه لره سهار راغی نه پوهېږم څه وکړم. غزل دی چې بیا راته زړګیه ستا اجل ښکاري او سترګو کې آشنا بدل بدل ښکاري. او زه یې په هیڅ بند د یارې پوه نه شوم کله شي زما کله د بل ښکاري. او ډېره موده وشوه ومې نه لیدو نه یې په دې لارو چرته پل ښکاري. او جوړې په تندي یې راته ګونجې شوې او دا د رقیبانو راته چل ښکاري. او څوک چې په زړه داغ د مینه نه لري
هغه تمین سړی په غلخاری دیخه زبردست او هر څوک درمان سره تلای دی هر څوک درمان سره تلای دی او نو نزدګه پوره ته شل خاری دیخه عبدالغفور صاحب ډیر مننه تاسو د تاسو کوم لیک کوي دغه اصلاح ته په خپل کوي کته نو یو استاد موجوده حالت کېشته دا لومی صاحب مو به اصلاح کړه په کرشه کې مو استاد میا محمد اسلام نگار صاحب نامه وا نو هغه نو مو اصلاح کړه او ډیر ښه شاعر وو ان په پاکستان کې شاعران کې شپږم نمبر کې شاعر وو هغه بیا کوم هیڅ پاته ولا لګیا چې یو ورده پر تل او بیا مرجو نه ورکو بیا زب ډیر وخت کرشه کې مشتاو ما نه چرول بیا دلته مراد صاحب شنواره نه مراد حمزه بابا پرزن چکم اگر نه به اصلاح کسته بس اوس ان شاء الله زب خپل مو کم اس کم یو لزدول شاگردار خپل ای زول از اصلاح کم ډیر مننه استاد شو عبد الغفور صاحب کتون کو سره یو خپل غزل بلم لیکلوین او هم سره شریکو ځکه چې اکثر د خیبر له سمره مینوالي غزل دومره خوخي چې مونږ ته بار بار دا خبره کوي چې تاسو یو شاعر سره انټرویو کینې خو تاسو شاعر سره انټرویو کینې خو نو نن راغلی پروګرام موږ جوړ کړی دی او هله لرم چې د مینوال به ډیر پوغه او خوند او مزه به تخلي نو کوو غړي او بل شعر هم ته ډالې کا غزل له غزل نه مخکې دوه شعر برته وایم ارشاد چې پکې خوږي او ترخه ډېرې وشوي پکې خوږې او ترخې ډېرې وشوي بس ده رضا شاه جرګې ډېرې وشوي او ستا په د زړه سیمه ګلزاره نشوه ستا په د زړه سیمه ګلزاره نشوه زما د اوښکو شپې ډېرې وشوي غزل دی چې د ډېرو خلکو په دنیا جوړېږي د ډېرو خلکو په دنیا جوړېږي او زما زړګی شنه په تا جوړېږي رکیب نوم به د یاروان نخلما رکیب نوم به د یاروان نخلما او کله ست سره رښتیا جوړیږي ډیر زبردست ډیر او هر به می ډیر استعمال کړی په یار هر به می ډیر استعمال کړی په یار نه په ژړا نه په خندا جوړیږي ډیر خدای او ځل بیا یو مننه هر به می ډیر استعمال کړی په یار نه په خندا نه په ژړا جوړیږي او په داسې رنس کې اخته شوی یم په داسې رنس کې اخته شوی یم نه په طبیب نه په دوا جوړیږي او رقیب خونه د تعالی والا شه رقیب خونه د تعالی والا شه شنه دستاونه زما جوړیږي ډیر زبردست او په هغه ورځ به ډنډوره غږیږي په هغه ورځ به ډنډوره غږیږي چې د کپور سره شنه جوړیږي په هغه ورځ به ډنډوره غږیږي په هغه ورځ به ډنډوره غږیږي چې د غفور سره آشنا جوړیږي کتونکو ډیر خولي خولي غزل لري مونږ سره وشيګو یو غزل به ته بل هم واورو نو یو غزل ورته بلن ډالې کمنه نه بيشتا شو چې دمنم چې بل یار ژوندون ګران دی دمنم چې بل یار ژوندون ګران دی چې مې نوي بس هغه ته آسان دی چې مې نوي هغه ته آسان دی او خړی خاورې د وطن میزان زیګر دی خړې خاورې د وطن میزان زیګر دی سر او مال می په خیبر باندې قربان دی ډیر ښه زبردست دی او ځل بیا مننه چې خړې خاورې د وطن میزان زیګر دی هر سر او مال می په خیبر باندې قربان دی او لرو برو پښتنو وینه خرسيږي لرو برو پښتنو وینه خرسيږي په غیارو د ډالرو سم باران دی ډیر ښه زبردست ډیر افسوس د خور غریب خبره ناوري خدای را کړه موږ له داسې ترجمان دی او غریبانو مسکینانو د خدای ملشي غریبانو مسکینانو د خدای ملشي زوراور او رشتات خور پاکستان دی غریبانو مسکینانو د خدای ملشي زوراور او رشتات خور پاکستان دی او دا بنگلی او دا موټر دا بنوي دا بنگلی او دا موټر دا بنوي تش لسونه هر سړی ګور ته روان دی او د ټولې او د صابون خبرې مکړه د ټولې او د صابون خبرې مکړه کوم یو شاید پاکستان کې چارزان دی ډېر ښه دا یو ځل بیا یو مننه جی د ټولې او د صابون خبرې مکړه کوم یو شاید پاکستان کې چارزان دی و انتظار دا انتظار دا ډېر افسوس دی انتظار دا انتظار دا ډېر افسوس دی په دې نادره کې د کوم ظلم روان دی انتظار دا انتظار دا ډیر افسوس دی په دې نادره کې دا کوم ظلم روان دی او هغه پوره یو تنه چې خفه یې
ایگا پورا یو تو نہیں اچھے کھا پائے ہر سڑے پہ دی حکومت کے سرگردان دے تن کو عدل غفور صاحب ہیلا لرم چے گٹا وری خبر راوڑے اس کا سوتے شریک کڑے تو سر ډیر خوند مذہب ان تخص ډیر معلومات پر تر لاسه شوی دا حقیقت ہے چے پختو چے دا مون مورانے جبا دا مون ل پکار دی چے دا مون خورا کو چے سمرا مون لاسه کیگی کاغه پ دکانونو باندې را درمیا کا پ سکولونو پ طریقے سر کیگی کا پ معاشرہ کی سنگ پختو خورا کیگی کا شاہر پر جبئی کر استاد پر جبئی پکار دے چھ ہر یو فردم پکے خپل خپل کردار ادا کی ہو دا پختو جبا مخ پوڑان دی وجی لگے سنگ چھ دا نور جبی تلی پکار دے چھ دا پختو جبا ہوں ور سرا مخ کے لاڑ شی کتن کو دا وخ من پروگرام پائی ترسی خو ز دا خپل پروگرام پ دخ شیر سر ختم دل غاڑم اے غفورا یو تنے چھ خفائے اے غفورا یو تنے چھ خفائے ہر سڑے پ دی حکومت کی سرگردان دے